بسم الله الرحمن الرحیم. پښتو کمپیوټر لرنینګ د پراتلو باندې هرکلی یم. نن به موږ د لیست باره کې خبرې کوو. موږ به نن د LS باره کې مطلب خبرې کوو چې د LS سره زموږ سره ریلیټډ کوم کمانډ دي د هغې باره کې به خبره کوو. د ډایرکټریز باره کې به خبرې کوو چې مطلب ډایرکټریز زموږ سره فول ډیټیل انفارمیشن بر ډایرکټریز موږ څنګه کتی شو، پای کې موږ چینجینګ څنګه وشو. ټیک شو. اوپن ټرمینل باندې ما کلیک کو. دا ته مې ټرمینل LS کمانډ چې کله ما ټایپ کو زما سره د ډایرکټریز هم شو کړو، زما سره د فایلز هم شو کړو. د ټول نه اول مین ډیفرنٹ فرق څه دی په اسانو الفاظو کې. زموږ سره چې کوم وایټ کلر زموږ سره کوم ښکاري، تاسو په سیستم کې شاید کلر بدل وخی. دا کوم وایټ کلر چې زموږ سره ښکاري دا زموږ سره ایز فایلز دي. کوم دا بلو کلر چې زموږ سره ښکاري دا زموږ سره څه ډایرکټریز دي چې تاسو کته شي لکه ډیسکټاپ شو، ډاکومنټ شو، ډاونلوډ شو، پبلک شو، میوزیک شو. اوس موږ غواړو چې مطلب د ډایرکټریز باره کې د فایلز باره کې موږ په ډیټیل سره معلومات په موږ څنګه حاصلو. موږ ته په ډیټیل سره دا معلومات شو کی. دا غیر لپاره اولنی کمانډ مطلب موږ به ls -l موږ ټایپ څه چلو شو. موږ ته د ډایرکټریز باره کې پوره په ډیټیل سره معلومات راکړو چې را مطلب دا فایل چې دی دا په دې ډیټ باندې راخ شوی دی، دا په دې ټایم باندې د ډیسکټاپ نامې دی. ټیک شو. زموږ سره فارمیشن باره کې معلومات راکړو چې مطلب ته چې باندې دا فارمیشن دی د پیدا ګروپ ته طرفه دی، مطلب ګروپ ته طرفه له دا ور کړی دی، ادر یوزر له ور کړی دی. دا شان فایل زموږ ته راکړو. تاسو ته چې دا سوره ډي ښکاری لاندې او باندې مطلب دا زموږ سره از ډایرکټریز دي. او دا تاسو ته چې دا ماینس مطلب دا هایپن ښکاری دا څه دي فایلز دي. موږ ته ټوټل د ls -l کمانډ سره نو کالم شو کړو. ټیک شو. دا زموږ سره ځان له کالم دی، دا ځان له کالم دی. دا خان چې لګلې په پیری دا یو خان ځان له کالم دی، دا بل خان ځان له کالم دی، دا ځان له کالم دی. ټیک شو. او دا ځان له کالم دی. ټایم چې ورکړی دا ځان لري او از ډیسکټاپ دا ځان له کالم دی. نننی لیکچر کې به موږ صرف د دې خان نه شروع کوو تر ډیسکټاپ پورې دې کالمز باره کې به خبره کوو او ان شاء الله بل لیکچر کې به موږ په ډیټیل سره پورا په ډیټیل سره د دې کالم باره کې او د دې کالم باره کې خبره کوو. ټیک شو کنه. ولی په دې کالم کې موږ از فارمیشن اساین کوو ډایرکټری ته، ګروپ ته او ادر یوزر ته. نو په دې کې موږ کمانډ ډیفرنٹ استعمالو، ډیفرنٹ کار به کوو. مطلب ټیک شو. دوه طریقې په کې موږ د فارمیشن ایکسپلینیشن باندې کوو. پاس نو خان چې زما سره دا ډبل لیکلې دی، دا خانیم لیکلې، دا خانیم لیکلې دی. دا خان چې دی دا از د یوزر لپاره په کار راځي. مطلب ټیک شو. دا د یوزر دی. دا خان چې دی دا د ګروپ لپاره دی. دا 4096 چې ورکړی دی زموږ سره سپیس شو کوي، مطلب دې دوره سپیس اوکوپای کړی، مطلب دوره سایز دی. دا چې زموږ سره ورځ خي او ډیټ خي، مطلب په دې ورځ باندې په دې تاریخ باندې دا څه چل شوی راخ شوی دی. ورپسې دا زموږ سره ټایم شو کوي. موږ ته زموږ سره ډیسکټاپ ډایرکټریز موږ ته شو کوي، نیم شو کوي. اوس موږ غواړو چې مطلب زموږ سره دا خان ډبل لیکلی، یو د یوزر لپاره دی لیکلی، دا د ګروپ لپاره لیکلی. موږ غواړو چې د ګروپ ته خان چې کوم لیکلی دا دې موږ غواړو چې دا د خایټ شي. موږ ته دی دا په نظر باندې ناراضي. هغه لپاره به زه کمانډ ټایپ کوم ls -g -l. کله چې دا انټر کوم ما سره خان څه چلو شو، غایب شو. د ګروپ کوم خان چې لیکلی او غایب شو، تاسو کته شي. ټیک شو. ورپسې دا به موږ ته په ډیټیل یوزر کې په نظر باندې راځي، خو په نارمل یوزر کې به دا خان چې کوم دی دا په نظر باندې ناراضي. دا د ګروپ لپاره دی. ورپسې بل کمانډ مزه استعمالوم. زه غواړم چې مطلب دا کوم سپیس چې دی تو کوپای کړی دی، دا سپیس چې دی دا موږ ته په KBS کې راکړي. ټیک شو کنه. یا په MBS کې راکړي چې د دې سور سایز دی. دا غي د لپاره به کمانډ زه ټایپ کوم. دا غي د لپاره به کمانډ ټایپ کوم ls -xl. دا زما سره چلو شي کنورټ کی. تاسو کته شي 4.0 KBS چې کوم دی 8.8 KBS جو دا چې ما تر راکړو دا موږ چلو کو دا موږ کنورټ کړو بایټس ته. ورپسې زه غواړم چې ما ته دا ټایم چارت راکړي. د کوم د دې کالم دا دغه چې دا ټایم چې ورکړی دی، ورځ چې ورکړی، سوري دا ورځ دا نوم چې ورکړی دی، ورپسې دا ډیټ ورکړی دی، ما ته شارت راکړي. ټیک شو کنه. هغه د لپاره به زه چلو کوم. زه به کمانډ ټایپ کوم ls -el انټر به کوم. تاسو کتلی شئ ما د ټایم شارت کړو. کوم دا 11 دلته و دا اوچت لاړو مکمل څلور واړه 29 کتر الو. ټیک شو. ورپسې زه بل زما سره زم چې ما ته دا په ریورس اډر کې راکړي.
په ریورس اډر کې ما دا څنګه راغی دا غي د لپاره به کمانډ ټایپ کوم ls minus ltr چلو شو ماته دا په از ریورس اډر کې راکړو ډایرکټري 1 چوز ما سره سو او پرون ما سره لاندې راکړو او پسې ما سره ویډیوز چو دلته دا ما سره پاس رالو ٹھیک شو ډیسکټاپ دا ایگزامپل چو دا لاندې و دا چلو کو پاسه راغو ماته دا ما په ریورس اډر و زوالم مطلب دا زو ځانته چلو کوم از شارټ ته کوم مطلب ماته دا واپس دوباره راکې یا په سندینګ اډر کې راکې مطلب په سندینګ اب ډیسندینګ اډر کې موږ تر واپس په سندینګ اډر کې راکې هغه د لپاره به کمانډ ټایپ کوم ls minus په کیپټل کوم rl او ټایپ کوم ماته دا په سندینګ اډر کې راکړو دوباره واپس 1 ورا راوړو ټیکو 29 مطلب دا غرالو خطرالو ټولو لاست سټپ اخیری کمانډ بیانو بیا اخیری کمانډ او غینه مخکې ځان د سکرین کلیر کوم ترمینل ما ځان د صفا کوم او زغړم مطلب د ls کې کم ډایرکټریز چې دي کم فایلز چې دي دا لري چې لوشي ماته دا په یو ځای باندې شو شي مطلب ماته دا په یو ځای باندې موږ دا اکسس کو کولاو دي کو ځان د ټیک شو کنه نو اول تاسو دغه د لپاره ز پدې کې په ډیسکټاپ کې په ډاکومېنټس کې یا وغیرہ په میوزیک کې فایل جوړوم زم اول ډیسکټاپ ته انټر مې کو ls کمانډ ما ټایپ کو ټیک شو دې اوس په دلته یو فایل جوړ کړم سوري فایل نوم ورنه کوم مطلب زه په فایل 2 ز جوړوم ټیک شو فایل 1 ز جوړوم زم چې یو ډایرکټریز په کې جوړ کوم mkdir باندې د په نوم باندې ډایرکټریز جوړوم مطلب د یره خیر د خان په نوم باندې زه ډایرکټری جوړ کوم زه د ګران په نوم باندې ډایرکټری جوړ کوم شو کنه شو وزه د دینه وزم دغه لپاره بس سپیس ډبل ډاټ ډاټ راکم د فولډر کریټ کولو د فولډر د ریموو کولو طریقه ما په بل لیکچر کې تاسو کتلی شئ ور کړی دا تاسو هغه لیکچر کتلی شئ کم پارت 1 پارت 2 سمثینګ لیکچر چې کوم زموږ دی پای کې تاسو په ډیټیل سره د باره کې معلومات کتلی شئ زه وزم چې مطلب د ډاونلوډ ته لاړ شم ټیک شو کنه ډاونلوډ کې یو فایل جوړ کړم انټر دې کوم ټیک شو کنه ولې لاندې یار 3D ما سپیلینګ کې میسټیک وکړو ډاونلوډ زرا لمه اس کمانډ ما ټاپ کو خالی دې زم چې دې ګرځي ډایرکټ جوړ کړم د سپنوم باندې جوړو مطلب دا عبدل پنوم باندې جوړ کړم ٹھیک شو اس کمانډ ما سره ډایرکټلی شو زه وایم چې اوس په میوزیک کې ډایرکټ جوړ کوم نه لپاره دې نه بوزم زه میوزیک کې زما اول به د میوزیک ته لاړ شم میوزیک زه ډایرکټلی جوړ کوم هیڅ پکې نشته ما ls ټایپ کو څه کې مونږ شو نه کلوز ریم چې دلته یو ډایرکټری یو فولډر جوړ کوم ټیک شو یو فایل نو زه فایل جوړوم فایل زه د سن په نوم جوړوم او فولډر زه په نوم باندې جوړ کوم سکول مطلب د کلاس په نوم باندې او انټر به کوم زه اوس د دې نه وځم زه به د سکرین صفا کوم زه غواړم چې دا کوم فولډر چې کوم موږ کریټ کړو زموږ سره په ډیسکټاپ کې مطلب کوم دنه فولډر چې موږ کریټ کړو یا په نور ډایرکټریز چې دنه موږ فولډر فایل چې کوم کریټ کړو دا چې ماته په یو ځای باندې چې کوم ډایرکټریز دي مثلا دا ټول شو چې ماته مطلب ماته دی وخی دا غي لپاره به څه کمانډ استعمالوم دا غي لپاره به کمانډ استعمالوم ls minus capital R ټایپ وکم تاسو کتلې چې سکرین وزله روټیټ کوم سکرو مې کو کم تاسو کتلې چې کم زما سره چې کم دا ډیسکټاپ او د یارو ټیک شو کنه زما سره مطلب ډاکومېنټ په دې کې په ډیسکټاپ زما سره کولاو کو پای ور تاسو د مهمه فایل 1 فایل 2 ځان هان ډایرکټریز جوړ کو د زما سره مطلب موږ په ډاونلوډ کې د عبدل په نوم باندې یو فولډر جوړ کو په میوزیک کې د کلاس په نوم باندې یو فولډر جوړ کو د خان په نوم باندې یو فایل جوړ کړو ټیک شو دا غوښنه په خاطر موږ سکرین لګ روټیټ کو زما سره ز پیک چې موږ ته شو کړو ویډیو زموږ سره خالی دی شو ټمپلیټ شو کو دا د سکرین کلیر کړم ls کمانډ وزه دوباره ټایپ کوم ls -l دوباره ټایپ کوم
ان شاء الله بل لیکچر کې به موږ د پرمیشن لګولو باره کې خبر کوو چې موږ پرمیشن په ډایرکټریز باندې یا په یو فایل باندې به موږ څنګه پرمیشن لګو د هغې لپاره به زموږ سره څه کمانډ استعمالیږي د هغې کمانډ باره کې به پوره په ډیټیل سره خبره کوو ټیک شو که نه او چې موږ پرې کوم پرمیشن لګو نو